السلام علیکم. انا نن یو بل ویډیو ده د پرایس اکشن. یو پیټرن دی, ډېر مضبوط پیټرن دی, کوسموډو پیټرن ورته وایي. هغه پیټرن چې دی هغه بس درته زه اکسپلینوم, یا در شیم چې څنګه ډرا کېږي, څنګه ورته ګورو. اول به کوسموډو پیټرن ته موږ سر په خلاصو چې کوسو موډو پیټرن دی چې شاو دا ولې داسې دغه دی په پرایس سیکشن کې, ولې دا دونه طاقتور پیټرن دی, د دې شاته کانی کم کانی ده, هغه به ورته ګورو. ما زه چارټ سم کوم. کوسو موډو پیټرن یو د ټرینډ چینج, کوم وخت چې ټرینډ چینجیږي هغه وخت دا جوړیږي, ټرینډ چې بدلیږي. اول به زه دغه ډرا کوم, د هغه بعد به زه اکسپلین کوم. د بای ټرینډ دی, اوس د بای ټرینډ دی, مارکیټ لاندې لوړه روان دی, سی دی, دا یې هایر لو جوړه که دا یې هایر های جوړ کی, مطلب اوس لاندې موږ ته معلوم دی چې دا د بای ټرینډ دی, داسې ته موږ نه ګورو. دا ایر های چې جوړ کی مارکیټ بل هایر لو جوړ کی, سی دی, هایر لو جوړ کی, دا یا هایر های جوړ کی, سی دی. اوس مارکیټ کې آخری واری سپورټ کم یو دی, آخری واری سپورټ داغه دی کنه دی, مطلب بایران چې دی هغه درته کې انټر سوله, بایران چې درته کې انټر سوله مارکیټ لاندې رالی, مارکیټ دا سپورټ بریک آؤٹ کی, مارکیټ چې دا سپورټ بریک آؤٹ کی, زموږ اوس کم زین جوړ سو, زموږ زین دا جوړ سو چې مارکیټ ټریډ ډایرکشن واویشتی, لیکن کنفرم نه دی ټریډ هغه ټیم ټرینډ کمپریږي چې دا بریک آؤٹ سی په ټرینډ ډایرکشن. ویډیو چې ما جوړه کړې په هغه کې ما دا اکسپلین کړی دی, خیر زه نن هغه خوا ته نه ځم. کوم چا چې هغه ویډیو کتلی هغه ته ورمعلومیږي چې موږ ټرینډ مارکیټ چې درته رالی, موږ ته معلوم سو چې سپورټ یې بریک آؤٹ کی, سی دی. اوس مارکیټ دغه هایر های جوړ کی او دا یې لور لو جوړ کړه, سی دا یې هایر های جوړ کی, دا یې لور لو جوړ کی. اوس دا رقم ډیر خلک دا رقم خطا وزي, دا هایر های جوړ کی او دا لور لو جوړ کی, دا رقم خطا وزي. ولې دی دا نه یې لیدلی, اصل کې کوسموډو هایر های او لوور لو دی, دا کوسموډو پیټرن خلک دا رقم وایي. لیکن هغه ایزی سیټ اپ چې دی, ایزی سیټ اپ هم دواړه یو شی دی, لیکن د خلکو مسکنسپشن یا دا رقم سر یې نه یې په خلاص کړی هغه دغه کوي. دا رقم موږ یو لاین دغه جوړوو او درته چې مارکیټ راسي, مارکیټ د دازې سم موږ پلی کوو, در دا ازی باندې موږ سیل اخو. اوس ورته کتلی سه دا هغه هایر های دی, هایر لو دی, هایر های او هایر لو چې جوړ کړه پر دازې باندې موږ سیل اخو, دازې باندې موږ ته کنفرمیشن ملاو سي موږ سیل اخو. دا اوس طاقتور پیټرن ولې دی, هیډ اینڈ شولډر پیټرن ولې دا نه دی؟ هیډ اینڈ شولډر پیټرن چې دی, دا هیډ اینڈ شولډر پیټرن ته تی کتلی سه اس وینې, هیډ اینڈ شولډر پیټرن سیمپل درته دی جوړ سي. د دې خوبی دغه ده چې دا یو دغه جوړ کړی دی, سپورټ یې بریک آؤٹ کړی دی, په دې باندې دغه پیټرن چې دی دغه در دې هیډ اینڈ شولډر پیټرن چې دی زیات طاقتور دی. ولې د دا سیلرانو چې دی زور پر زیات دی, درته چې دی در اوسه پر سپورټ نه دی بریک آؤٹ سوی, نو ځکه دغه کوسوموډو پیټرن چې دی دا د هیډ اینڈ شولډر پیټرن زیات طاقتور پیټرن دی. هیډ اینڈ شولډر پیټرن په اصل کې پیټرن دی نه, دا د یو ریورسل پیټرن دی, صرف اور صرف اوس لیکویډیټی کنسپټ کې ما تیر ویډیو ایکسپلین کړی دی, نو زه نه غواړم چې دا ویډیو ډیره غټه سي, ولې خلک یې نه ګوري. ارته ایوریج ویو چې وګوري دوه یا درې منټې خلک یې نه ګوري. دا صرف اور صرف کم لیول چې تا ډرا کړی, لیول دی ډرا کړی, دا پیک بریک آؤٹ دی او دا پلی کیږي.
اډ ان شولډر پیټرن پیټرن ستنه دا یو مازی سي دغه اډ ان شولډر پیټرن یو ریورسل یو لیول چې بریک اوټ سوی اله ته کار کی کنه اډ ان شولډر پیټرن سیمپل په نظر کې راولي لام بس د سپورټ کنټینیوشن وړ ټریډ ته ګوري کم پر لیول چې د پیټرن جوړ سی بیا دې ته ګوري نو ځکه اډ ان شولډر ته موږ نه ګورو زموږ کار نن د کوسومودو پیټرن سره دی کوسومودو پیټرن وس درته مارکیټ وس دا سیسو مارکیټ دا موږ اول نه ډراکو اول مارکیټ رالی لاندې بریک اوټ وکي بریک اوټ دا سپورټ چکی سی دی مارکیټ وس لوړ روان سی چې لوړ روان سی زموږ دا لیول دی زموږ دا لیول دی پر دا لیول باندې موږ د سیل انټری پیدا کوو سل انټری د پاره کپردا زی باندې په دا مومنټم کې مشته یو د بای کینډل یعنی اورډر بلوک زبردست ان لیکویډیټیټ اورډر بلوک ملاوسی یا سپلای ملاوسی بیا موږ سترګې پټې کومازی سی یو لوور ټایم فریم باندې مشته کینډل سټیک پیټرن کمپرمیشن ملاوسی موږ سلا خو پس ټیک پروفیټ می دادی سټوپ لوس جنیون سټوپ لوس په هر ځکه هر میتھډ کې جنیون سټوپ لوس د پریویس لو یا پریویس های سل وړیج ډول کیږي که وسته مینیمایز یا ستا ایکسپیرینس زیات کې ته در ته موږ دی سي اوس چې ورته ګوره چې در دې لوړې اوم کښېږ دو موږ سره 1/2 ریسک ریوارد دی او دا ډېر تکړه ډیر تازه پیټرن دی اکثره وخت په دې کې کمپرمیشن ته نه کتل کیږي سترګې پټې وکول سي چې څوک ایکسپیرینس کې لري هغه دا پیټرن باندې ټریډ اخلي ولې چې دا تا کمپرمیشن ته یې لکوي نه دا ډیر طاقتور پیټرن دی به امتیاز زیات طاقت ستا په دا پیټرن کې صرف لیکویډیټي یا واخلي یا اوډران واخلي دستي یو دم لاندې ولاړ سي ته انتظار ورته کوي مارکیټ در ته راسي پر دازې باندې در کنفرم کړي یا پر دازې در کنفرم کړي ستا دا دونه پیپ مسوله نو اډوایزیبل دا دی چې در ته تا ان لیکویډیټیډ پیټرن یا دا رقم شی پیدا سي ته اوډر لیمټ ولګوه سل سټوپ ولګوه یا سل لیمټ ولګوه درته دا خو د سل کیسلو پر چارټ پیټرن یې هم درشي خیر وز د بای کیس تر ازو مارکیټ لاندې را روان دی سید لاندې را روان دی دا رقم را روان دی سید دا یا اخری ریزیسټنس وو دا اخری ریزیسټنس چې دی بریک اوټ کوي سید چې دی بریک اوټ کوي درته لاندې ورته کتای سیل بریک اوټ کوي زموږ د کوسومودو پیټرن دا دی سید چې درته رالی درته دی وکتی که درته سپلای و چې سپلای ان لیکویډیټیډ اورډر بلو کې هغه خو ډیره ښه خبره ده چې نه سي پیدا اوم داسې غټه مسله نه ده تا ته خپل مارکیټ اندازه درکوي چې دې خوا ته ستا سره هایر ټایم فریم لیفټ سایډ باندې داسې تا ته اندازه درکوي چې مارکیټ ټرین چینجیږي پر لوور ټایم فریم باندې ته دې ته ګوره ا بیا دونه مسله نه لري پر دې چې د انټری وخت جنیون سټوپ لوس دا دی کدر ته هم تور ته کښې دسي دي در ته کوسو موډو پیټرن کې چې دی زیاتی ته اوس لایو درشیم ولې ضروري دا ده چې اوډر موږ ولګوو نو درته سټوپ لوس دي او درته ټیک پروفیټ دي پس ټیک پروفیټ یې پر دازې باندې مطلب اویا و اتیا پرسنټ ټریډ پر دازې باندې کلوزیږي نور ایله کیږي در دې تر څو پر چې درته یو میجر سپلای یا میجر لیول نه راځي اوس اول دا تازه چارټ شروع دی ورته کتی ساس د بی ټی سي نن د هفتې ورځ ده ما کتی ما دغه اخلاص کی کله څنګه چې دا اخلاص کی سړی ایکسپلین بکې هغه مخامخ دا کوسومودو پیټرن راته پروت نو دا مې داسې دغه کوي درته ولګوي اوس ما غوښتل چې زه کوسومودو پیټرن کله څنګه د ټرند لاین ویډیو چې ما جوړه کړې په هغه کې ما لایو پیدا کول استی سره لیکن دا پیټرن دونه سخت پیټرن دی یا ریر پیټرن دی چې نه پیدا کېدل ځکه ما دا دی ایشي دي پر دا نورو چارټو باندې ما ایشي دي او تره تره پیټرنان دي چې مطلب ستی په ذهن کې کښېدول سي اوس په دا کې ته ورته کتی سي مارکیټ وینې مارکیټ هایر هاي
هایر های جوړ کی لاندې را لې سي دي درته هایر های جوړ کی درته چې هایر های جوړ کی دا یې هایر لو جوړ ک هایر لو چې جوړ ک دا یې هایر های جوړ کی زموږ سپورټ دا غتی زموږ سپورټ دا غتی سي دي زموږ سپورټ دا غتی زموږ سپورټ دا غدي او زموږ ریزیسټنس دا دي زموږ سپورټ دا دي بریک اوټ سو بریک اوټ زموږ کوسومو لو پټرن دا دي کنه دي زموږ کوسومو لو پټرن دا غدي وس سیدی مارکیټ دا اکسپلینوم زوز دا وم اکسپلینو صرف او صرف ز اول واره دا اکسپلین کم شیت مین دا چارټ ډیر کښنه دي شاید ستی ونه ویناسنه دا یو واره دی کا اوس ورته ګوره هایر های جوړ کی مارکیټ هایر های چې جوړ کی هایر لو یې جوړ کی هایر لو سه بیا لوړه ولاړې سي دي دا زموږ یو سپورټ دی زموږ سپورټ سي دي زموږ سپورټ بریک اوټ سو زموږ سپورټ بریک اوټ سو سي دي کو سو مو ډو پټرن وینې صرف او صرف ټچ کړې دي دا ټچ کړې دي در تمازه اوس غلط سي ټچ کړې دي او زه ایریا هم درشم بیا مازه داسې ټچ کوي او کتا درته ستا کانفیډنس ولو یا تا ټریډ اختی تا ته در معلومه دی وس د شا کہانی مطلب تا ته لفټ لفټ سایډ ته تا ته داسې در معلومه دل چې داسې مرسل ته زو بیا ته درته اورډر لیمټ وس کتا کنفرمیشن ته انتظار وکي کنفرمیشن پر دازې دی کنفرم وسلو ټریډ پر دازې دی کنفرم وس د دازې او د دازې پر سټاپ لوس یې دی او ټیک پروپر در دازې پر دی 1 بای 1 راځي او ټیک پروپرټی ایټ کړی هم دی اوس کته درته شاید درته شاید 1 بای لرس ما دغه دی ویلیو زیات در دغه اوس دغه راځي موږ په ترند لاین کې چې دی موږ صرف ویک اخو او په سپورټ ریزیسټنس کانسپټ کې چې دی موږ د داز سه مطلب اوس ګوره د باډي سه بیا در ویک په کپری دا ګرد زون موږ اخو سې دی دا ګرد زون موږ اخو او دا اوم درته دا ګرد زون اختل سو دی بیا راغلی دی اوس یو دوه درې پیپه دوه پیپه چې دی هغه بروکر سرور اوم فار کور کی ګوره دا سو پیپه دی نه بي ټي سي دی ډېر ول ټایل ده درې ساو دی که سو دی ما ته خو حساب سم نه رمن میشي اته ساو دوه درې پیپر راځي ما ته د بي ټي سي حساب نه دی معلوم وینې پر دازې باندې مې ټریډ واختي اوس یو بل شی دی مارکیټ چې درته دا لو جوړ کې در دې و اخوا ته به بل لو نه جوړي مارکیټ چې دی بل لو به نه جوړي کې بل لو جوړ ک داستا پیټرن بالکل ناکار او ضایع سو دا ستا پیټرن چې دی دا ضایع سو بل لو به نه جوړي په مارکیټ کې اوس دا په هایر ټایم فریم کې چې دی داسې د کوسموډو پیټرن تورته کتی سې مارکیټ دا ته لو بولې کې نه بولې دا زه لو بولم دا ویني دا زه لو بولم دا کوسموډو پیټرن دونه نه دی ویلیډ ګرسر کې موږ ورته وایو نه چې ویلیډ نه دی ولې لاندې رالی دا لو چې بریک اوټ که د دې لو بریک اوټ بعد یې وایه بل لو جوړک دا کوسموډو پیټرن دونه نه دی ویلیډ نه یې سورته وایي اوس که ته دغه کینډلان بریک اوټ نه بولې چې اچ فور ته وګورې بیا یو خبره ده بیا سید بیا ویلیډ دی چې اچ وان ته وګورې دا بالکل لو ده اچ 1 ته چې وګورې دا بالکل لو ده نو دا زه ته به اوم ته ورته ګورس چې اوس دا رقم مطلب اوس ګوره دا کوسموډو پیټرن دی دا یې لو یې جوړه که صحیح دی دا بریک اوټ کې زموږ د کوسموډو پیټرن دغه لیول هغه چې داسې لو جوړه کې لوړه ولاړ سي دا نه دی دا هیڅ رقم دغه نه دی بیا موږ نه ورته ګورو چې دا کوسموډو پیټرن ته دا په ځین کې و دغه کې کښېږدوي لیکن چونکه پر اچ 4 باندې چې دی اډ اینډ شولډر ورکه ار شی چې ورکه په اچ 4 باندې دا کلوزینګ نه دی سوی اچ 4 باندې چې دی دا کوسموډو پیټرن ویلیډ دی
خیر دا خو د اگزیمپل نه ولو بل نور اگزیمپلان ته راځو ګورو. وینه دا یو ډیر طاقتور پیټرن دی درته ورته کتی سي. دا M15 ته ما سویچ کی M15 ته چې دی اخو بیا لوی زیاتیږي M30 سی دی تور ته کتای سه د مارکیټ دا دی په بای کې روان دی مارکیټ په بای کې روان دی دا دای لا کدی ته نه ګورو لاندې لوی جوړه ک دا یک لوړ وینه کلوزینګ یو دوا درې کینډل کلوزینګ لوړ وکی دا های سولو سیسو او درته مارکیټ یو دم رالی لاندې صحیح سو چې یو دم لاندې رالی سپورټ بریک اوټ کی زموږ د کوسمو ډو پیټرن دا غچ دی داسې جوړ سو. اوس ما ته ویلې دي چې اوس کنفرمیشن ته ته انتظار مه کوه چې تا ته دونه ریر دا دونه ریر کیس دی پر دې باندې پټې سترګې ته ټریډ واخه. ولې واخه؟ ستا سټوپ لوس بې انتها لس راځي بې انتها کم راځي پر دازې باندې ته ټریډ واخه پر دازې باندې وینې سمپل یو ټریډ واخه. اوس که ته انتظار ورته وکړې کوسموډو پیټرن ته چې دا دغسې کنفرم سي درته ته ټریډ واخه ستا سټوپ لوس څونه لیل دغه سو دا رقم کیس باندې چې ستا سټوپ لوس بالکل بې انتهای لس راځي سمپل ټریډ واخه پر دا دردا لو پرې اویا پرسنټ اتیا پرسنټ ټریډ بک او شل پرسنټ چې دی هغه علاقه وینه. اکثره وخت به ته وینه دا رقم کوسوم وډو پیټرن چې کار وکړي دا به ډیر لاندې روان درته چې دی وس ورته ګوره ته خپل ورته ګوره دا اوس که دا ته د ډبل ټاپ ټریډ ورته وایې هم صحیح ده کوسوموډو پیټرن دې هم جوړ سو ډبل ټوپ دې هم جوړ سو هر شی دې جوړ سو پر دغه رقم کیس باندې چې دی ته به سمپل سیل سټوپ لګیې مطلب در ته راسې ټریډنګ ته رالې سیل لیمټ چې دی نو خو د هفتې ورځ درنه لګیږي. ولې ستا سټوپ لوس بې انتهایي لږ راځي پر دازې باندې ستا سټوپ لوس او سیل ټریډ دردې چې دی یو 15-16 پی په لوړه مطلب 22 پی په سټوپ لوس دی راځي او ټیک پروفیټ دی 180 پی په راځي. وینې دا کوسو موډو پیټرن یو طاقتور دی بیا پر دا رقم سیټ اپ پټې سترګې ټریډ اخه ته بل دانه کم پیدا کړی په دا پیر کې اوم به دا رقم یا نست جی بی پی یو اس ڈی کی ما یو شک کې سونه پیدا کړی دی اول دا ته وګوره جی پی پی یو اس ڈی ته وینه مارکیټ مارکیټ چې دی لاندې رالی سیسو لوړه ولاړی لاندې رالی سیسو اوس لوړه ولاړی مارکیټ داسې لوړه ولاړی دا دا کیس به چې دی د ټایم فریم نه دی ټایم فریم ته هم کتل څنګه ورته ګورې په اچ پور کې زموږ د کوسوموډو پیټرن لیول چې دی هغه داغه دی دروسه پرې دغه های نه دی بریک اوټ څه ولې چې موږ اول های جوړ کړي در وسه پورې دا های نه کلوزینګ لوړې نه دی سوی در سو پورې چې اوس دغه لیول ته راځي دا کوسو موډو پیټرن باندې موږ بایو په پټو سترګو بایو. ولې په پټو سترګو بایو؟ بیا موږ ته دا لو بې انتهایي لاندې ده او زموږ پس ټیک پروفیټ دغه دی. رمیمبر کوسو موډو پیټرن اکوریسي چې ده هغه 70-75% اکوریسی لري مطلب پنځه اویا واره چې دی خپل ټیک ټارګټ ایټی نو پر دازې باندې چې دی ته ټریډ به اخې
او په اچ 1 کې چې دی وس تور تو ګور په اچ 1 کې چې دی مجور ته کته سو چې درته دا وینه دا غ پیټرن دی لرسه کې چړ درته جوړ کړی دی او درته چې دا ویو روان کړی دی دا ویو درته دا کلوزینګ چې دی وس کلوزینګ چې دی در یو لیول سخ دا سی ساينټیفیکلی ورته وای ساينټیفیکلی پروون او درته ډاکومنټډ پروون چې دی هغه سلور کینډل چې یو لیول وا خواته کلوزینګ وو کې هغه بیا پروف سلو چې هغه بریک اوټ دی وز دا په اچ 1 کې زما د پاره دا لوړ بریک اوټ دی نو پر اچ 4 باندې سټیلز موږ دا لیول دی پر اچ 1 باندې ختم سو لکانی او شی ختم سو وس رازا دال کیس ته وګورو دا کیس میوم دا سی د خړې دی زه به میټاو کم یو واري چې زه سم ایکسپلین کوم وس په دا ویو کې چې دی دا غ لاندې رالی هایر هایر جوړ کی لوړ ولاړی وس صرف سکرین شوټ زراو بسم د باندې زیسه در کشاره کومغه خن نه رکی ماته دا سه هر کیس چې دی سټڈی چوکه خپل بیا سیدی وس داغه چې دی داغه دا لود کنه ده وس دا لود کنه ده دا لود از ما د پاره ولی ماته د مارکیټ د شا سنتیمنت را معلوم دی سل ترند د سل دی په لوور ټایم فریم په اچ 1 کې کدال نه ده لو ز داغه پیټرن چې دی داغه پیټرن ورته کته ایسه داغه زیدی ز پر ام 15 چا واړوم زما د پاره دا لود زما د پاره دا لود اوس ورته کته ایسیا مارکیټ سیمپل مارکیټ دا شاتوم د غونه ده اوس مارکیټ چې دی دا لویه جوړه کړله اصل کې ورته کته ایسیا پر اچ 1 باندې دا صرف ویک کړلو په دې باندې لږ څه دا یو ویک پوینټ کې دا چې لاندې رالی دا سپورټ جوړ کړي او دا ریزیسټنس شو دا ریزیسټنس چې بریک اوټ سلو دا ریزیسټنس چې بریک اوټ سلو سی دی دا ون ویو دی وینه دا ګرد ون ویو دی دا ټول ون ویو دی دا ټول ون ویو دی او زموږ کوسمو دو پیټرن لیول کم یو دی دا دی کنه دی دا دی کنه دی ولی موږ ته کانی معلومه ده چې لوړه دی را روان دی کوسمودو پیټرن لیول می دادی کنه دی وس خدای دی وک چې لس لک وار دا د دې خاصه اپروچینګ ویو لس لک وار دا جوړ کې کته سه په سر کوسمودو پیټرن پلی کوي دا درته ستا غسل دی دا بیا کم کیس دی دا بیا غ کیس دی کنه دی دا غ کیس چې پر دازي باندې ته کته سه سټاپ لوس سونه لږ دی او ټیک پروفیټ سونه دی وس سټاپ لوس ته وګورو مطلب دا کوسموډو پیټرن دی پر اچ 4 باندې ورته کته سي ام 15 باندې څنګه زبردسته دغه دی کانې د وینې در دې لاندې کلوزینګ یې کړی دی زه دا ونه خو تیو میلر سم میچور یاس وینې در دې لاندې کلوزینګ یو کیز مج ریزیسټنس دا سوز مج ریزیسټنس دا بریک اوټس لاندې رالی د دې خاصه چې خدای دی وکي لس لک ویو جوړ کې لس لک ویو جوړ کې لس زر دانه جوړ کې زموږ کوسوم وړو پیټرن لیول دادی او سټاپ لوس چې وس وینې کوسوم وړو پیټرن زه درته وام کمپرمیشن او شته ما ګوري چې دون نه کې سټاپ لوس سټاپ لوس چې دی چې پینځه پی په دې چې ته دیش پی په پینځه دیش پی پورته کې شې ده ټیک پروپرټی شل پی په دې او دوا ساو پی په دی اوس ته 15 دیش پی په یا دیش پی په بول اصل کې 15 پی په هاي راکلی ته 15 دیش پی په بول او ته دوا ساو پی په بول چې صرف درې دانه کامیاب سي و دانه پیل سي لته پروفیټیبل ټریډر یا دا یو کیسلو دا مې صرف کیس په دې باندې درښاره کې پر اچ 1 باندې چې دی وس تی کمپیوزر سي چې دا وس لو د کنه د بیا تی لوور ټایم فریم ته لاړ سي د لوور ټایم فریم هغه پلی کوي
کوم بل دانه په دا پیر کې جوړ کړیو. لر څه بورینګ ټاپک دی ما ته خپل را معلومیږي وس، او دا دی وس دا دا پیټرن ته وګوري. دا پیټرن سکرین شوټ جن واخی زین نه در شی متی را وشوي. انټ میوم په دغه دغه کې ور کړی چې دا وینه پلیسه وی دون اکوریټ دی وینه، لیکن مش باید چې دا اوایډ کو دا پلینګ، دا مش باید چې اوایډ کو. صرف ډبل ټاپ پیټرن کې ته پلی کوي هغه یو جلا خبر دی او بل شدي. د دې سه تی خپل سکرین شوټ واخی ول دا زه نه اکسپلینوم، دا به تی خپل ما اکسپلین کی دوه درې واره دا اکسپلین کی چې تی خپل اکسپلین کی او بیا بیک ټیسټینګ وکي ډیر بشي. دا زبردست پیټر دا دی دا ډبل ټایم فریم باندې. اول مج اول موږ د اچ 1 هغه ترازو سی دی د اچ 1 هغه تراله لو یې جوړ کلو د دیزی سی ونیسی بیا د دیزی پریز موږ دا ګرد زون دی ولې زون دی مادر اول اکسپلین کړی دی چې موږ په سپورټ اینڈ ریزیسټنس کانسپټ کې د ویکا سیونی سی بیا در دغه پری بورډی پر مژ دغه کو، لیکن سیر پوز بورډی مژ دغه کو. لرس بورینګ ټاپک دی او زوم لرس د بیت خوانا ساز لاندې رالی مارکیټ لوړ ولاړی صحیح دی لاندې رالی چې دا زموږ سپورټو کنو دا زموږ سپورټ بریک آؤټ سو سپورټ چې بریک آؤټ سو دا زموږ د باډي سپورټ دی او دا مې د ویک سپورټ دی. دا زموږ آخري ریزیسټنس دا چې آخري ریزیسټنس ولاړی لاندې دا رالی سي دی ټریډ ټریګر کې کی نه کې ټریګر لوړ ولاړی سمپل کانسپټ. لیکن درته اوس دوه دانې رالله دا خو د اچ 1 هغې و د اچ 4 هغې ته هم ته کتی سي د اچ 4 هم څه زبردسته جوړ سو. په اچ 4 کې چې دی وس ورته کتی سي وینې یو ډېر سمپل دغه دی لاندې را روان لاندې را روان وړه لاندې رالی سي دی. په اچ 4 کې بیا دا لو نه د بریک آؤټ سوی په اچ 4 کې چې دی دا لو نه د بریک آؤټ سوی صرف ویک للی دی. ویک چې دی هغه کمپیوژن دی ویک کمپیوژن دی سپورټ چې دی سپورټ دغه دی د دازې سه ونیسه اوس ورته ګوره د دې سپورټ د دازې سه ونیسه د دازې پر سپورټ دی سیدی. اوس په دازې کې چې دی دغه کینډل وړ کلوزینګ داسې فل کمفرم نه دی دا کینډل، لیکن دا وینې کوسو موډو پیټرن باندې څنګه ماز جټکا وخوري لوړ ولاړ سي پر دازې باندې چې دی اوس ته کمفرمیشن ته ګورې به ولې ورته ګورې زموږ سټوپ لوسونه دی پر دازې باندې ته سټوپ لوس ته ګوره. دا داسې بریک آؤټ دی لاندې رالی پر دازې باندې سټوپ لوس دونه غټ دی او درته زموږ هغه دونه دغه دی پر دازې باندې چې دی اوس ته به په لوور ټایم فریم کې چې دی بیا دغه ته ګوره کمفرمیشن ته ګوره. اچ 1 زبردسته کمفرمیشن دی در دې زبردسته کمفرمیشن ستنه دا کمپرمیشن چې ملا سو سټوپ لوس ټیک پروفیټ سیدی لاندې بیا رالې تور ته کتی سې سونه زبردست کمفرمیشن دی چې دا ټریډ لا انسان نه واخي دا هغه دې بیا پر شا بوشتی سي سی سو دا کیسلو دې خوا ته بیا کتی سې ونه دا چې جوړ سي دستی ټرینډ چینج کې اصل کې زه شی چې دی داسې پر ډیټیل اکسپلینوم ډیټیل چې اکسپلینې دا رقم شانې لږ څه بورینګ سي چې بورینګ سي نو باره خلک چې دی ګوري هم نه وینې پر دازې باندې دا ریجکشن پر دازې باندې ستا ټریډ کوسو موډو پیټرن دی که نه دی دا سپورټ دی بریک آؤټ سو دا لاندې رالی دې خوا ته بل دا ناوم ستا زبردست کیس دی دا بیا هغه کیس دی دا بیا کیس دی هغه کیس دې کیس ته ته ورته ګوره پر دې ځای باندې ستا سټوپ لوس نه دی ایټ سوی پ
پر دا کیس باندې ستاسو سټوپ لوس ولې نه دی اٹ سوی؟ دا سټوپ لوس تا غیر صرف اور صرف 15 پی پر راځي او ټیک پروفیټ چې دی سلویش پی پر راځي. سټوپ لوس درته کشیر دا و ولې کشیر دا و دا نږدې دی بے انتیا نږدې دی درته دی خواته او نږدې دی پر دې باندې چې ریسنٹ های یا ریسنٹ سب لو باندې ته سټوپ لوس دې هغه سیو پی اوس تورته کتی سې یوارې تا ته ستا دا د ټیک پروفیټ در هیټ کی سلویش پی په درته در هیټ کی دوه مواری چې دا رالی دا زبردست بیا کنفرمیشن دی بالکل ریجکشن دی دا در دې بل ریجکشن ستنه والیم بوم پر دا کندل زوم زیاتی ورته ګور نه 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 لوسلو ولې والیم لوسلو خودونه نه دی دیته موږ نو ډیمانډ کندل نه سوې والیم نه دی لو دونه نه دی زیات پر دا ریجکشن دی که دوه مې انټری اوم ته واخې اس دونه دا غن نه لري اس دونه تاوان نه لیکن اول یې موږ ته درته انټری راکړ د سټوپ لوس هغه دی هغه زموږ ټریډ روان دی لږ څه بورینګ دی ما ته خپله رامعلومیږي ولې چې دا ټاپیک دی دغې دا خو نه دی ولې دا لو یې جوړه کړې ده دا لو نه ده دا لو نه ده دې ته موږ لوس ودرېږ که لو وله دا اوس لو ده دا بریک آوټ سوی دی لیکن بریک آوټ سوی دی دا موږ نه پلی کوو دا سیټ اپ یو خو زموږ ټارګیټ نه دی رایټ کړی حالانکه دا ولو دا وینې دا کینډلان درته سپلای زبردسته سپلای سته لیکن موږ نه پلی کوو هیز ا کوسموډو پیټرن نور چې ار میتھډ ستا ایزدی که ته پلی کوې هغه یو جلا خبره ده کوسموډو پیټرن باندې دا په دې نه پلی کوو ولې چې دا مارکیټ چې دی دا لو جوړه کړې ده مارکیټ چې درته لاندې رالی درته لوړ ولاړی دا لاندې رالی دا یې لو جوړه کړې ده اوس کما دا زموږ کوسوموډو پیټرن ختم سولو اوس درته سپلای اوم ستا اوډر بلوک ورته وایه ته سپلای ورته وایه چې هر شی ورته ګورې هر میتھډ باندې دا چې تیسل کوې هغه یو جلا خبره ده کوسوموډو پیټرن موږ دې ته نه وایو دا بیا یو کوسوموډو پیټرن دی دا دې ته موږ لو نه وایو ولې لو نه ورته وایي تورته کتی سې دا سپورت چې بریک آوټ کوي لاندې مارکیټ رالی دا یې لو چې جوړ که دا لو نه د بریک آوټ سوې دا لو نه د بریک آوټ سوې صرف په ویک لاندې کللی دي ویک چې لاندې کللی دي د دازې سه وینې ما درته ولیدې دي د بوډۍ سه بیا در دغه پورې در دې پورې موږ دغه دي اوس پر دازې باندې بیا چې ته په پټو سترګو ټرېډ وا اوم خی چې تا ته در معلومیږي چې درته اوس ریګولر ډایورجنس په لوور ټایم پرین کې جوړیږي ما ته اندازه راکوي او درته ته دغه ټرېډ واخیستل پی په سټوپ لوس سټوپ لوس غټ دی لیکن ریسک ټو ریوارډ کمپیر کې 600 پی په دی او پر دازې باندې ته کنفرمیشن ته انتظار وکړې سي دي کنفرمیشن هم درته ملاو سوی دي لیکن ما ته په اډوانس کې داسې رامعلومیږي چې دا دغه دی درته تا در مخ کنفرمیشن ملاو سوی دي دا ریګولر ډایورجنس جوړ سوی دي ونه ما ته را معلوم سلو چې رګولر ډایورجنس دی درته ونه مارکیټ لوړه کړلی دی دا آر ایس آی لاندې راغلی دی خاص موږ سټریټجي ووم د دغه زبردست پر دازې باندې یا پر دازې باندې چې ټرېډ واخ دی چې هر رقم ستا میتھډ دی چې تا ټرېډ پر واخ دی یا هر رقم کنفرمیشن تا ته ملاو شو چې تا ټرېډ واخ دی تا ټریډ واختی ای زبردست تا ټریډ واختی بس پلیک زما کار صرف کوسموډو پیټرن در شول دی نول داسې ډیفرنٹ شیپونه در شیم چې ستی سر په خلاص په دازې کې بیا یو غلطی ده چې چیرې غلطی ده ما
اکسپلین کړی دی. دا بریک آؤٹ سوی نه دی کچش دی سیدی دا بریک آؤٹ سم نه دی دا غی صاحب دی و دا بریک آؤٹ سم نه دی سوی لیکن کسو موڈو پلی آؤٹ سوی دی پلوور ٹائم پریم کی دا بریک آؤٹ دی لیکن دا سی جنیون نی سی ارتا ویی و سرطا کتای سی پیپ ٹو پیپ دا ٹریڈ در کئی ہے کوسو موڈو پیٹرن دا سی طاقتور بلا دا چی پیپ ٹو پیپ در کئی ہے دا ایچ وان یکا دای راسا پردائی دای کا زه دې ته نه ګورم دې زه ته نه ګورم زه و دې ته ګورم داسې ما پر سیټ کوي داسې ولاړې ځکه زه وایم چې پر دا باندې چې دوی کمپرمیشن وینې کمپرمیشن درته ملاو سو درته چې ملاو سو وینې آلرېډي پنځه اتیا پیپه ستا لیټ سولې پر داسې باندې که ته دا اوډر بلوک وبولې یا یو شی وبولې لیکن دا جنیون اوډر بلوک نه دی دا خو داسو امی دا بایا غیدر وشوالا امی دا سلا غیدر وشوالا آی تینگ لرس دا غدی دا ٹوپیک وصر تا کتای سی پر دازی باندی بل کسو مودو پیٹرن چی دی که جوڑی دی دا غز مر کسو مودو پیٹرن ویو دا غدی پر دازی باندی وینی لاندی رالی وڈا ولار لاندی رالی دا بریک آؤٹ کی دا یہ ہائر ہائی جوڑ کی او دا لوور لو جوڑ ہی وس کیا جوڑ کی دا از مجھ کو سمو ڈو پیٹرن دی وس وس خوز مجھ ریزیسٹنس در تا بریک آؤٹ سو در دی و آخوا تی ہائر ہائی ندی جوڑ کری دا غا تا وس مجھ نگورو دا چی دی سٹکچر کی دنن یو کانی دا دنن کانی تا مجھ نگورو لور ٹائم پریم کی بس شاید جوڑ کڑی لائیے چی دے خواہ تھا راسی ہے یعنی دی جوڑ کڑی ڈاریکٹ کلا لی تھی انو داغا کھانی دا کز مش دا پرون یا دا نون سبا یا بل سبا داغا جوڑ دی بل کوسو موڑو پیٹرن پر دازی بانجی بٹری دی پا دیزی کی وس کدر تا مجھ یو ڈاریکٹ داغا والا گو یو سلاویا پی پا داغا دی سٹوپ لوسی سلور سوا پی پا ٹیک پرو ویڈیو غټه سوله یې لږ څه داسې ما ته خپله رمال مې ده چې بورینګ به یې لیکن څه وکړم د هغه رقم شان دی ته یې خپل پریکټیس وکړي او پریکټیس وکړي د هغه پیټرنان پیدا کړي چې پیټرنان هر څومره زیات پیدا کړي هغونه تی ته د هغه درکوي لږ څه زما طبیعت هم ناسازه دی زه هم په انرژي کې نه یم او دغه شی دی دا اوس دون آسان پیٹرن دون دا غد لیکن دا در طول پورکس زیادہ کتور پیٹرن دی پا بلے ویڈیو کی با بیازا اکسپلین ہوں دا غا پیٹرن آن بیٹو یا خو دا ہارمونک پیٹرن آن دی پرائس ایکشن پیٹرن آن پلیک پیٹرن ویج رائزنگ دا رکم پینٹ ڈائمنڈ دا نور پیٹرنان چی دی نمانی لا رسی ایرسی پر موقع بانی آغا بازا اکسپلینو دخدای پاوان پا دواو کمیات ساتی اللہ حافظ